نانسي دوپری چې په افغانستان کې د خپل عمر له نیمایي نه زیات کلونه تیر کړي وو، تاریخ پوهه، لرغونپوهه او څېړونکې وه. نن سهار وختي په کابل کې د نوي کلنۍ په عمر سا ورکړه. میرمن دوپری چې په 1920 کال کې زیږیدلې وه، په 1928 کې افغانستان ته راغله. هغه مهال د یو ډیپلوماټ میرمن وه. وروسته یې له امریکایي لرغونپوه لوی دوپری سره چې په افغانستان کې د ډبرو د زمانې اړوند آثار کشف کړي ولیدل او لوی سره یې واده وکړ. نانسي دوپری تاریخ پوهه وه، د افغانستان په لرغونپوهنې پوهېده او 15 کتاب یې د تحقیق پایله ده. لومړی کتاب یې د بامیانو په ټوریزم لیکلی و. پاتې نور څلور کتابونه یې د افغانستان د مختلفو ولایتونو په تاریخونو لیکلي. د نانسي دوپری په مړینه ولسمشر غنی، اجرایي رئیس او د امریکا سفارت تر اوسه خواخوږي ښودلې. ولسمشر غنی په خپل تسلیت پیغام کې ویلي، میرمن دوپری د خپل نوي کلن ژوند ډېره برخه د افغانستان د خلکو، فرهنګ او تاریخ په خدمت کې تیره کړه. د میرمن دوپری مړینه یوه ضایع ده. اجرایي رئیس ډاکټر عبدالله هم د میرمن دوپری په مړینه خواشیني څرګنده کړې ده. میرمن دوپری له کابل سره بی حده مینه درلوده او همدا ټکی باعث شو چې د ژوند تر وروستۍ سلګۍ دلته پاتې شي. د امریکا سفارت هم خواشیني څرګنده کړې ده. میرمن دوپری د 1928 کال راهیسې د افغانستان د تاریخي او فرهنګي آثارو د خوندیتوب لپاره په نه ستړي کېدونکي توګه کار کړی دی. دا ودانۍ په کابل پوهنتون کې د افغانستان د معلوماتي منبع د مرکز ده. دا مرکز میرمن نانسي دوپری تاسیس کړی. دا مرکز اصلا په 1990 کال کې په پیښور کې تاسیس شوی. هغه مهال چې میرمن دوپری د جګړو له امله پاکستان ته د نورو افغان مهاجرینو په څیر کډه شوه، د قیمتي تاریخي خطي نسخو، مجلو او نورو آثارو چې د ورکېدو ویرې وه د راغونډولو لپاره تاسیس کړ. دا مرکز د طالبانو وروسته کابل ته ولېږدېده. دې مرکز له 100 نه زیات اسناد، ورځپاڼې، مجلې او مهم معلومات درج کړي او 30 کې 3 ډیجیټل شوي دي. دې مرکز چې د افغانستان له تاریخ سره د معلوماتو په راغونډولو کې لویه مرسته کړې ده، د میرمن نانسي دوپری د خاوند اصلي طرحه وه، خو دې عملي کړه. میرمن نانسي حج دوپری له افغانستان سره بې کچې مینه لرله. تېر کال له امریکا غږ آشنا تلویزیون سره په مرکه کې ویلي وو چې دا د لوستو افغان ځوانانو په وتلو سخته خواشینی کېږي. Young, educated youth. لوستي ځوانان غواړي چې ووځي، دوی نه غواړي دلته پاتې سي. دوی وایي کار نشته او امنیتي وضعیت ښه نه دی، نو ځکه افغانستان پرېږدي. دوی که پرمختللی افغانستان غواړي نو دلته دې پاتې سي. پخوا چې هجرت سوی وو موقتی هجرت وو، خو اوسني ځوانان دلته کورونه پلوري، له افغانستان سره اړیکې پرې کوي او نورو هیوادونو ته د دایم لپاره ځي. نانسي دوپری په هر حالت کې په افغانستان کې ژوند کړی و. هغه د نړیوالو او کورنیو بنسټونو سیاستوالو له لوري ستایل شوی و او په اکاډمیک چاپیریال کې د درناوي وړ نوم درلود. رحیم ګل څاروان، آشنا تلویزیون، کابل.